asta mă le cum granul că tun cu lidun cu minavalo o jumătate ora să dăm am îndei ki pas jumat ki jama ușula. خپل خپلوان پکې ګوري که د چا پکې خپل خپلوان یې کمنټ کې راته ولیکئ د ناوګۍ طرف ته روډ د ترن سبب نن خیمه په مړمې منډۍ کې چې اپ کې خپل خپلوان کتلې او یې نو مونږ ته کمنټ کې ولیکئ لایک کوم نه هیر نشي وزیر اجی صاحب هم لاړه بوډا شو هی زندګۍ زندګي وروره وفا نه کوي شا سا ګرانو کتونکو د باران نه راروان یم او شاته باران راځي راروان دی یو یو ساس کې دلته مریږي نن د تغلانه یو چانده او می منډۍ دواړه خیمه غلانه کې مم ویډیو کړی و چانده کې مم کړی دا او دا د مې منډۍ اندر والی ګرانو کتونکو لکه څنګه مې چې دغه ویډیو کې ویلي و دې کې م درته ویم د کومه پټه کې چې سره لیکلي نه دا زما د یوټیوب چینل دی ضروري سبسکرایب او لایک او شیر کوي او دا ضرور سبسکرایب او لایک ځکه کوي چې تاسو ته دا ویډیو زما ډېره په اسانۍ درځي خرچه در باندې نه راځي زموږ هم پوصله افزایي وشي بس نورې ویډیو ته بیا زر زر کوم او دا خیجي م چټ پټ لکه اوس مې چې وکړله او نیمه ګنټه کې به تاسو ته په موبایل په سکرین راځي
او دا شنه لیکل چې دی دا زما د پیج دی دا به د 12 غنټو نه روسته د 24 غنټو پورې او یا د ورځ پس خو هغه د ته په پیج روسته راځي. اګرانو کتونکو ما یو پیجونه مې جوړ کړي واټساپ کې، یو خاموشه دی هغې کې چې کوم دی نو باران اعلان وش او خپل نوم او د کلی نوم برا ته ضرور خای ا دې کې د واتساپ نمبر شته دی هغه باندې راتلی شي. اګرانو کتونکو یو ما مدرسه را نیولې ده، د علاقه کې اوبه نشته سوکړه وه، هغې مدرسه کې هم راسه امداد کوئ، زما یو ویډیوګان دي هغه مهرباني وکړئ هغه هم ګورئ، نورو سه شیر هم کوي. تاسو ته مونږ کړي دي اپیل مې هم درته کړی دی، بلکې د سعودي والو ته مې خاص دا ویلي دي چې ماله یو عزت راولېږئ، که څوک په کپنۍ کې یو کېږي چاندې دپاره در شمه په دې خپلو مینهوالو ګرځمه چې چانده راکړي مدرسې بنیاد را اوچت کړي. هغې ویډیوګان مې کړي دي، ډېره مننه به وي که تاسو ما سره په دې کې هیلپ وکړئ، یا خپلو دیرو کې که تاسو چاندې وکړلې او مال هم رالېږلې دا مدرسه به پرې آباد کړو، ستاسو بچي به راسه حافظان شي، علیمان شي. ما خو څلور وروڼه د قرآن حافظان یې او علیمان یې کړي، میندې مې هم حافظان یې علیمان یې دي. نو د ماشومانو جینکو دپاره یوه جینۍ باندې ثابت کلی آبادیږي چې موږ یې حافظ کړو، علم یې کړو، کوم کلي ته دا واده شي نو هغه ټول کلی اوس آبادیږي. راځئ دې کې راسه ثواب شریک شي او دا دین د محمد صلی الله علیه وسلم په زنانو کې مخور کو. زنانو مدرسې نشته دی، نو راځئ په یو زنانه باندې څلور کسان جاندم ته ځي چې هغې ته څوک د محمد صلی الله علیه وسلم حدیث او د هغه سنت او د هغه فرض او د هغه واجب ونښي. یو پلار دی، یو مشر ورور دی، یو سخر دی، یو خاوند دی. نو راځئ چې دغه نمزه خلاص کړم، دا مدرسه کې دا پوه کړو او د مور غېږ چې کوم دی نو دا یو مدرسه ای چې د دې نه کوم بچی کوزیږي نو هغه پوره د دین باندې خبرې. نو راځئ دې کې ما سره امداد وکئ او دې کې ما سره شریک شئ چې ستاسو هم راسه پکې ثواب وي. دا پس د مرګه په کاریږي که یو سړی سعودي کې کروڑونه روپۍ وګټي او هغه د ایرپورټ روزي او هغه تا ټیک وشي نو هغه ټولې روپۍ او خواریانې او مساره د هغې په سین لاړو. دغه ځای دپاره مخکې دغه وکئ، کوم سړی چې ښکار لځي هغه ځان سه پوره اوزار وړي. نو دغه زموږ حقیقي لار ده او زوبه. نو راځئ دغه حقیقي ځای کې لږ څه جمع کوئ او ما سره امداد وکئ. نو دا مدرسه به آباده کړو، په شریکه ویډیوګان مې کړي دي، هغې کې به پوره پوره تاسو پوه شئ او ما سره پوره امداد وکئ. نن سبا سیخ دوه لکو نه برابره دی، سیمټو بورۍ د زرو نه برابره ده. زما د وس خبره نه ده چې زه یې جوړه کړم. دا واوره دی او دېرش څلوېښت لکه روپۍ راسوې، هغه مې ولګولي. دلته اوبه نه وې، چا بنیاد له اوبه نه راکولې، اته لکه روپۍ مې لوېښې وې. نور کپنۍ سه مې ډانچې خبره کړې، نو هغې باندې مې کوی ویسته چاپېره علاقو له مې اوبه ورکړې دي. ټینکۍ مې په لاره کې جوړه کړې ده، خلطې اوبه وړي. دا واوره هغې کې هم راسه ځان شریک کوي ثواب کې، ځکه چې محمد صلی الله علیه وسلم په لاره ته و یو کوی چا ویستلې او چې ورستون شو ویل دا چا ویل دا پلانکې سوابي ویل نورو نیکیانو ته اجت نشته دی. نو راځئ دغه نیکیانو کې هم راسه شریک شي او دغه مدرسه کې هم راسه شریک شي چې الله هم کامیاب کړي خپلو مقصدونو کې. او دا ورکې روپۍ نه دي او نه دا ځي او نه سین ته غورځول دي. دا ستاسو هغه ځای کې په کارېږي چې کومه بداو دا بداو ځای دی. نو راځئ برګرو
او ما سره په دې کې شریک شي ډیره مننه مومند ایجنسی مې منډي مې عبدالجبار ستاسو تابعدار اسلام علیکم.